دا پشارجه کې د پاکستان سره تعلق لرونکي حسن احمد یو کیپټیریا دا چې پکې د بنو نلی ولا پلو پخېږي. حسن احمد چې یو ورکوټی کاروبار چلوي وای چې بنوال پلو په خول می د خپل استاد نه دکړي چې یو پښتنو. جی بنو پلو میرے اپنے سٹی میں میرے استاد محترم ہیں, ان کا نام ہے د بنو نلی ولا پلو په خول می د خپل استاد نه دکړي چې ربی نامه او د بنو سره تعلق ساتو. د خپل استاد نه د اجازه درستو مې دلته یو هوټل پرانستو او اوس نلی والا پلاو صرف پتے کے پیٹیریا کے ملاوی پاس ہی ہے, باقی سب جگہ آپ کو بنو پلاو پاکستان میں ملے گا, تو ان کا تعلق ہے بنو سے ہے. د حسن احمد کے پیٹیریا وڑا دا ہوائی چی دا 50 کلو نو سیوا پلاو پا یو وقت پخیگی او ورکی 100 کلو پورے وخوی نو ذکر دیر خلق دلتا خوراک لرا دی سنگ چیو کاک وی او ویڈیو تا ہوئی دلته یو پیر خوراک لراشه کو پلاو مخوخ نشو بیا وای زکه چې دا ډیر ترسکون پلاو دی او امارات کې د ټول نخ پلاو دلته ملاویږي. بی او ویډیو ته یو کارکون کی وای کلو پلاو په 30 درهم هرڅو او نیم کلو پلاو په 12 نیم درهم هرڅي اور هاف کے جی 1250 12.5. یو ڈیلیوری والا وی او ویڈیو ته وې دیرشان مونگ سلور ڈریوران حسن زیاته کړه چې زه آغ پاکستانو ته ویل غواړم چې یو ای کې د وړو هوټلو کاروبار شروع کول غواړي چې په کار پوه ضروری ده کني بیا په کې تاوان دی. 30% آدمی نے کام شروع کرنا تو میرا یہ مشورہ ہے کہ اس کو کام کا پتہ ہونا چاہیے. یہ سر ہم کام کر رہے ہیں نا, ہمارے باپ دادا سے کام ہے, کم سے کم دا چی مونگ دا کار کون نو دا زما دا پلار نکا کسب دے او دا 500 کالو نا پا گجرات کی زما دا پلار پا نوم یو ہوتل دے اوسو کوم چې دا کار کول واڑی پکار ولا دادی چې پکار ځان پوهه کی جو نمبر تھے جن کو کام کا پتہ نہیں تھا پیوی کی دا سے ڈیرے کے پٹیاریا دی چرت چی دا پختنو سیمو خوراکون پخیگی ہوٹل کے کارکون کی زیادہ تر دا پاکستان نور سیمو سرا تعلق لرن کی دی یو ای کی دا وڑو کاروبارون نا ہم ڈیرا گٹ تر لاسے کے دیشی سنگ چے حسن احمد دا بنو نلی والا پلاو ہر سولنا دا میاش ترشل در در همو پوری سرمایه گٹی حک بکاری زان پویک او دا حرس هنر ورطا معلومی. عرفان بہادر, وائس اپ امریکہ, ڈیوا, یو اے ای.